पेशावर के अड़ुंबे पेशावर प्रीमियर क्रिकेट लीग शुरू शवे चिपकी बाद टोली सुबह न शपाड़स टीमों ना ब्रखाखली द लीग लुंबी मैच द बारान लवजे बेनतीजे खत्म करेशो د روجی په میاش کې د شپې په وخت کې خو د کرکټ میچونه په هر ځای کې کیږي ولې د پیښور ارباب نیاز کرکټ سټیډیم کې پړومبی ځل په مصنوعي رڼاګانو کې د پیښور پریمیر کرکټ لیگ پرانستا وشو په شلو ورونو مشتمل د لیگ لومبه میچ د پیښور گرین او فاټا ترمنځ اوشو ټاس ګټلو نروستو پیښور په 43 ورونو کې د ټولو لوبغاړو په سوځیدو 128 رنزونه جوړول ولی د فاټا بیټینګ شروع کېدو سره سم تیز باران شروع شو او میچ به نتیجې ختم کړی شو د کلاړیانو وینا وا چې د فرست کلاس کلاړیانو سره یو ځای لوبا کولو سره که یو خوا هغوی ته حوصله ملاویږي نو بل خوا هغوی ډیر زده کړه هم کوي دا خو یو هیستری دا چې په پیښور کې نایټ ټورنمنت فرست ټایم سٹارټ شو اور دا دمون نوی یوت چې کمرا روان دي دا غي د پاره ډېر غټ فیسیلیټیز دا چې غي دلته ګراوند تراشي او دا وګوري دا رنګ دي ټورنمنټونه کا سره مینا محبت زیاتیږي د امن یو مکمل پیغام د دنیا ته چې پېښور کې دا رنګ شپې ټورنمنټ دی د منتظمینو وینا وا چې پیښور کې د پریمیر کرکټ لیگ را جوړول دنیا ته دا خودل دي چې پښتانه امن خوښون کې قوم دي او د لوبو سره ډیره مینا لري خوشحالی په دې شی باندې چې دلته موږ سره کرکټ راشي زموږ مطلب موږ میدانونه آباد شي زموږ نوجوانان چې دي مطلب چې په لارو په کوڅو کې ناستې د افطاري او سحري نه پس یې غره شي دلته ګراوند نو کم از کم یو ښه ماحول ورته ملو شي په نری نری باران کې جاری میچ نه راغلو لوی او وړو ډیر خوندونه واخیستل او په ښه کارکردګۍ کلاړیانو ته داد ورکړو پېښور کې دا قسم اکټیویټیز کته سوګورې ډېر زیاتې شوې دي او دا یو دا پیغام ورکي د امن پیغام ورکي دا د دوستۍ پیغام ورکي د مینې محبت پیغام ورکي ټورنمنت نور هم خوند پیدا کوي دی مودا داسې موسم یو داسې په ټورنمنت وي موږ لپاره ډېر ښه موقع ده الحمدلله داسې میچ ډېر خوند موږ د میچ لا راغلي موږ ټول کزن سره راغلي موږ سم شه هم راغلي دي دا ټورنمنت په 15 ځې موږ خپل خوند ته درخواست کوچ راشي دا ډېر خوند دی موږ دل دراغلي ډېر لیکي د پاکستان او افغانستان فرست کلاس کرکټران هم برخه اخلي د کوم فائنل چې بعد د رواني میاشتې په 23 نیټه لوبول شي د کیمرامین نیم بابر سره محمد ارشاد مشرق ټي وی پیښور